پښتانه بر زندہ باد تباچا خان د مخا ټولش نغر زندہ باد رڼا سپوږمۍ هم کوي خمر المر زندہ باد د چا خایز زندہ باد د چا نظر زندہ باد یبن گل یارا ستا مازیګر زندہ باد بچا خایز زندہ باد د چا نظر زندہ باد یبن گل یارا ستا مازیګر زندہ باد زلک باز یوازې کارغان لخکر زندہ باد شربت د نوی ګوړې ورس خو د کور زندہ باد شربت د نوی ګوړې رس خو د کور زندہ باد ستا د نقاب لوګې زما صادر زندہ باد دا وطن چا آزاد ک نه یو خبر زندہ باد قربانې ما ورکړي او دې تش په سر زندہ باد بس